دا یو تاسو کړی دی چې حامله زنانې د پاره سورۃ مریم لوستل څنګه دي؟ جواب دا دی چې سورۃ مریم دا په کوم بنیاد باندې لولي؟ که په دې نیت باندې لولي چې زما لکه ماشوم پیدا شي، نو د دې موږ ته ثبوت نه معلوم چې دا څومره نو ماشوم پیدا کیږي. او کدا مطلب چې د حمل په دوران کې سورۃ مریم لوستل څنګه دي؟ نو ولې د حمل په دوران کې یوازې دا ونه شي نه ولې بلکې نور سورۃ قرآن لوستل کېدل شي. خو شاید د ملګری مطلب بدای چې حامل زنانه دا سورۃ مریم په دې نیت باندې ولي چې الله مالا ماشوم راکړي، نو د دې ثبوت ماته نه معلوم چې دا څوک لولي نو ماشوم یې غني کیږي. والله اعلم. د ته پوښ کړی چې کله خواخ انګور بیل وی خواخ د انګور نه پټ شي نه اخلي وای دا زما د زوی ګټه ده او زی مولا خرچ ورکړي دا څنګه ده؟ جواب دا چې کله د زوی د مولا خرچ ورکړي او دا دغه اختیار وي نو هغه کې ځاله صحیح نه اخلي. بالکل د زوی چې کوم نه د ټول لاغه ده دا معلوم دا غیر چې کله ته دغه ضرورت وي. البته مور او بلاره دا په کار دی چې هغه بغیر د ضرورت نه د خپل زوی مال غذای کوي او فضل خرچي کوي، دا په کار نه ده. لیکن کچرته د مور او پلار د بچی دی مال ته ضرورت وي، ضرورت په بنا باندې بالکل د غیر مال بغیر د اذن د دې زوینه هغه خرچ کولای شي. او کچرته ضرورت نه سیوا څه شي نه اخلي به په کار ده چې دا نه اجازه والی. د یو ملګری تاسو کړه دی چې یو مولا د آدم علی السلام قصه بیانوله چې هغه ملائکه سجدي کوله سجده نو اول سجده وته اسرافیل علیه السلام وکړه دا غي د وجنه په تندی ټول قران لیکل شوی دا خبر څنګه را دا سي زاره سوا شی ویل دي دا سی واهیات لري ثبوت نشته ښه کتاب او سنت کې او بلدار چې نو کتابونو هغه د الله شته تورات انجیل زبور دي وغیرہ نو قران څنګه په تندی باندې لیکل کېده نو قران خو ټیم کې نازل شیم نه لري بودا نو لہذا به خبره ده دا کم حدیث کې راغلي دي او کم اثر کې راغلي چې د اسرافیل السلام په تدبیر باندې قران لیکل شوی دی.